de puesto juego tan brillante y retiro y alejado. Pero no lo sonó, de puesto juego me dieron parte y por y alejado carpulano. La que sangre está esta armada, Tariq Bahali, ahí en Pakistán, de la Ancaride, que se va de Jumir por Razba, por Gerd Malki, de ahí en Bahali, de Parlimán. د طاقت سرچینې جوړولو او دلته د یو پاک صفا الیکشن په نتیجه کې یو سم پارلمان او کوم قیدیان چې په جیلونو کې دي بالخصوص عمران خان او د ده ملګري د دې د خلاصون او دلته د ګرانۍ د ناقانونیت د دې خلاف د تحریک ابتدا ده پاکستان ولسونو ته موږ دا ویډیوګانې ټول ملګرو کړي دي وحدت المسلمین ملګرو د حمید رضا پارټۍ د اختر جان منګل پارټۍ پخپله د عمران خان پارټۍ موږ د پاکستان ولسونو ته خبره کړې ده دا خبره زه د پښتونخوا ملي پټۍ کارکنانو ته کوم مهرباني به کوئ د دې اتحادي پارټیانو سره به رابطې کوئ د هغو سره به ملګري کیږئ او په دې تحریک کې به د مخ په سکونو کې درېږئ او کوشش به کوئ ی چاته سپکه خبر ی چاته شکنځل ی چاته ناروا دا به نه کوئ د دې نه به انشاءالله الرحمن پر مخ د تاریخ پر مخ ځي همت به کوئ خواري به کاږئ خیبر پښتونخوا ملګري د منځنۍ پښتونخوا ملګري موږ د پښتون بلوڅ صوبې ملګري د کراچي ملګري د سند ملګري د اسلام آباد ملګري پکار ده چې نن محکم تاسې کړي نن د دې خپلو پارټي متحدینو سره حال وکړئ او خپله تیاري وکړئ یو بل خبره چې هغه دغه ډیر ضروری دی موږ دان اخبار ته انټرویو ورکړی وه خلک اسی دار بلانه خبرې جوړوي په هغه کې موږ دا خبره کړې وه چې آی ایس پی آر یو پریس کانفرنس کړی و په هغه کې دا وینا کړې وه چې د بنو واقعه کې ډزې د ولس په منځ کې شوې دي د ولس لخوا سوې دغه حد موږ دا ویلو چې ایس پی آر د دا ځای پورې صحیح دی د هغې معنا دا نه ده چې مړي ولس کړي دي ولس د تجارانو د یو ډېرې معززې کمیټې چې په هغه کې ډېر لوی عالمان ډېر لوی تجاران یو ایم این ای څلور ایم پی اګان او د پارټۍ مشران په کښې دي د هغوی په وینا په هدایت راووتل او په لوی دغه چوکې سره جمع شول په ریټي ګراوند کې کپ دا در لک بالا خلک هېڅ ګړبړ نه وو هېڅ کیسه نه وه بیا دا په لکونو خلک د کمپلکس خواته کاږه کړل شو کمپلکس کې دومره دی نه شو پاتې چې انسان پښه کښېږدي ګډ به نه راوتلی وو ناببره یو توره ویګو چرچا وه توره ویګو راغلې ده ډزې کړي دي په ولس کې ولس وارخطا کړی دی او دا د لکونو خلک یې کوڅو ته درکړي دي خامخا به انسانانو په هوایي فایرنګونه کړي پلاناوې کړي په دې خبره آی ایس پی آر یا حکومت نه دی خلاص چې دغه د خلاص شروع شوی دی د ولسونو دخوا ولسونه د یو سټیټ ذمهواري ده سټیټ د ولسونو د مور په شان دی پاکستان د ملیټري او د پاکستان سیول ډېرې زورورې جاسوسي ادارې لري دا د کرمې په خړو اوبو کې ستن پیدا کولی شي دا د دوی ذمهواري ده د ایم آی د آی ایس آی د سیول جاسوسي ادارو چې معلومې کې دا ډزې چا وکړې په سپینو کپړو کې د چا سړي وو دا او دا انسانان چا مړ کړل بیا چې دا خلک راغلي دي د چوړۍ خواته سم ډزې پر شوي دي نه د ربړ ګولۍ دي نه وارننګ دي نه شی دي سم انسانان ویشتلي دي شل پنځهویشت کسه زخمیان دي یو بچی په هغه دی شهید شوی دی دا د سرکار د ملیټري او سیول ګورنمنټ ذمهواري ده د دوی د جاسوسي ادارو ذمهواري ده چې دوی به دا معلوموي چې دا مړي چا وکړل او موجوده حکومت نن شاید قیصر اسد قیصر صاحب روان دی بنو ته سبا به وزیر اعلی هم راځي سټیټ د ولسونو د مور د پلار په شان دی دا د سټیټ ذمهواري ده چې د دې زخمي انسانانو پر زخمو به برهم ږدي دوی ته به معاوضه ورکول کیږي دوی ته به دغه کیږي او د مستقبل به دا ګارنټي کیږي چې پښتونخوا وطن کې به پر امن جلوسونو باندې څوک ډزې نه کوي وروڼو خبره دا ده سبا په کار دا دی
چې د باجوړ نیولې تر خیبر پورې بیا د کراچي ولسونه چیرې چیرې پښتون پروت دی په ډېر همت په ډېر ایمانداري به راوځئ د دو ګنټو دپاره امن به موږ امن غواړو موږ د آیین بالادستي غواړو موږ درته صاف انصاف غواړو او موږ د قیدیانو رعایه غواړو پر دې به کار کوئ د منو خلق نن هم خلق لګیا دي قرآن کریم کې ځکه الله پاک دې دپاره جلا آیت راستولی دی چې د هغو انسانانو او جناتو چې د دوی د انسانانو په زړونو کې وسوسې اچي خدای موږ ته پناه راکړه دا منافقین دا دومي خلق قصدن یو ډېر ښه شی په معمولي خبرو خرابوي چې فلاني دا ویلي دي فلاني دا ویلي دي پښتونخوا ولس سره پښتونخوا ملي امن پارټۍ د پښتونخوا ملي امن پارټۍ کارکنانو تربیت داسې سوی دی چې نه یوازې په پښتونخوا وطن کې بلکې په جهان کې چې چیرې ظلم وي د پښتونخوا ملي امن پارټۍ کارکن به خامخا د مظلوم ملګری هغه که د هر مذهب د هرې فرقې وو د هر ملک وو د دنیا په هر کونج کې وو د ظالم په مقابله کې به پښتونخوا ملي امن پارټۍ د هغه ملګري د مظلومانو پښتونخوا ملي امن پارټۍ کوم ملګري چې د بنو په کمیټۍ کې دي دوی به د کمیټۍ سره ډېر په همت شي د کمیټۍ په دې کار کې به کومک کوي دا مړي دا په سرکار تاوان دي سرکار د دې ذمهوار دی قاتلان به یې معلوموي دغه به یې معلوموي او د وارثینو سره به یې رابطه کوي او د دوی د مړي کور خو نشته نو د مړي قیمت شته خو بېرته د غریبو انسانانو د دې تاوان به حکومت علاج کوي نه نصد کې سر روان دي بنو ته ارته زه دا پاس کوم چې مهرباني وکړه خپلې پارټۍ او موږ دا یو خبره واضح کړو فوجیان یا بل څوک به قصدن او عمدن دا ډزې د یو پارټۍ په خوا نه کږوي چې دا پلانې پارټۍ دا کړي دي ولسونه دا نه مني ولسونه دا نه مني چې پر دوی باندې ډزې عام خلکو کړي دي هغو ته معلومه ده چې دوی چا وژلي دا مرګو دا د انسانانو وژنه په کار ده چې بنده شي زه بېرته د پښتونخوا ملي امن پارټۍ کارکنانو ته وایم چې سبا انشاءالله په ټول پاکستان کې هر چیرې په ډېر همت راووځئ نه به چاته ښکنځل کوئ مه کاڼې ولئ مه دغه کوئ آیین بالادستي د پارلیمنټ طاقت دلته د ګرانۍ خلاف بجلي حکم چې ته رسېدلی د ګرانۍ حکم د دې خلاف په دې کار کې همت وکئ خدای مو مل شه زنده باد ژوندي اوسئ بریالي اوسئ.